صلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. زما عزتمندو اوریدونکو لوستونکو، او دا وخت چې د حجاز مقدس جزیرة العرب او دغه رنګې خوشا کم هیوادونه دي، کم ملکونه دي، هغې کې ما څوک د سوشل میډیا په سکرین باندې ګوري، نو د دې نه وړاندې تاسو ته ما یو څو درسونه دینی د حج او د عمرې په باره کې درکړي وو. نن هم زما درس، مختصر درس، هغه په حجی تمتو باندې دی. حجی تمتو دا یو قسم دی د حج، درې قسمه حج دی. تیر درس کې ما په حج افراد باندې خبره کړې وه. حج افراد هغې ته وایي چې د هغې سره عمره نه وي، صرف ځان له حجی او هغه انسان ادا کړي او واپس راشي، چې په هغې کې قرباني مستحب ده، که ودې کړله ښه ده او که ودې نه کړله نو څه ګناه نشته. حج افراد صرف حجی، د حج دپاره احرام حجی وتړي او هغې کې عمره نه وي. اوس چې د کم حج کې عمره وي او حجی مي، نو هغه په دوه قسمه دی، یو حجی قران دی، یو حجی تمتو دی. حجی قران دی ته وایي چې وروسته به په هغې باندې موږ مختص مکمل ځان له درس هم تاسو له راوړو. حجی قران دی ته وایي چې یو سړی احرام وتړي او په هغه احرام کې عمره هم وکړي او بیا ځان حلال نه کړي، سر ونه خري، هماغه احرام یې اچولی اچولی تر دې چې په هغې کې دې حج هم وکړي، هغې ته حجی قران وایي. هغه به وروسته راځي انشاءالله، په هغې باندې به موږ درس تاسو کړو. نن حجی تمتو دی، اول نمبر په ثواب کې حجی قران دی، بې حجی تمتو دی، بې حجی افراد دی. حجی تمتو څه ته وایي؟ حجی تمتو دی ته وایي چې په دې کې انسان حجی احرام تړونکي احرام وتړي، عمره وکړي او بې احرام خلاص کړي او بې د حج دپاره احرام وتړي، نو دې ته چې کوم دی حجی تمتو وایي. تمتو معنا د فایده اخیستل. فایده اخیستل څه انې دی؟ د عمرې احرام چې خلاص کړي نو بیا د حج او د عمرې په منځ کې فایده واخلي، فایده هغه سیزون نه فایده واخلي چې هغه د ده دپاره په حالت د احرام کې حرامي، د هغې نه فایده واخلي او بې څو ورځې پس بیا د حج دپاره احرام وتړي، نو دې ته حجی تمتو وایي. یعنی د حج د عمرې نیتوکي عمرې له لاړ شي او عمره وکړي او د عمرې نه پس سر وخري، احرام خلاص کړي او بیا د حج په ورځو کې چې کله مینا ته ځي او د حج احرام تړي، نو بیا د حج دغه وتړي، احرام وتړي او دې مینا ته لاړ شي، نو دې ته حجی تمتو ویلی شي. نو د دې طریقه دا ده چې حجی تمتو کوونکي به احرام ګوت وتړي، د عمرې دپاره لاړ به شي، عمره به وکړي او د هغې نه پس به سر وخري، ځان به حلال کړي، احرام به خلاص کړي او بیا چې کله د حج اتمه د ذلحجې راشي، اتمه د ذلحجې ان د حج د میاشتې اتم تاریخ راشي، نو په هغې باندې به بیا احرام واچي او د مکې معظمینې اچوي، که د دیرې نه احرام اچوي، که د ارض نه احرام اچوي، احرام به د حج واچي او دې به لاړ شي مینا ته په اتمه د ذلحجې باندې. په اتمه د ذلحجې باندې ماسپخین مونځ، ماسپخین مونځ، مازیګر مونځ، ماښام مونځ، ماخوستن مونځ او د نهمې د ذلحجې چې د عرفات د یوم عرفه چې کومي، د هغې د سحر مونځ به مینا کې وکړي او د هغې نه پس به بیا روان شي، لاړ به شي عرفات ته. چې عرفات ته لاړ شي نو نهمه ورځ به په عرفات کې د زوال نه پس تر د غروبي افتابه پورې، ان د دولسو بجو نه واله تر د ماښام د لمر د ډوبېدو پورې چې کوم دی په عرفات کې، د هغې نه به پس بیا دې روان شي او لاړ به شي مزدلفې ته. په مزدلفه کې به چې کوم دی شپه تېره کړي، د نهم د لسم ذلحجې چې کومه شپه ده، د لسم تاریخ، هغه به په مزدلفه کې وکړي. هلته به کاڼي راغونکي وکاڼي به ځان سره والي او په لسمه د ذلحجې باندې شي، لسم کوم تاریخ دی، په هغې باندې به جمرې اخرا چې ورته ویلی شي هغه به ولي. یعنې جمرې اخرا په نوم چې کوم شیطان دی هغه به ولي وکاڼي او د هغې نه پس به چې کوم دی دې څه وکړي، د هغې نه پس به دې بیا لاړ شي، قرباني به وکړي په دغه ورځ باندې چې هغې ته دمې تمتو وایي. دې ته دمې تمتو وایي، دا قرباني ده، دا قرباني دې ته دمې تمتو وایي. موږ ورته په پښتو کې قرباني خو دا قرباني ده، دا دمې تمتو دی. دمې تمتو به وکړي او د هغې نه پس به سر وخري او د هغې نه پس به لاړ شي طوافي زیارت به وکړي. په طوافي زیارت کې به چې کوم دی هغه دریو چکرو کې منډه وخي، استباب نه کوي، وږه به نه ښکاره کوي او منډه به وخي. په دریو چکرو کې د منډې شکل به جوړوي
و چکر تواب چې وکړي پاکي کې دریو چکرو کې بمنډه وکړي اولني دریو کې او و چکر تواب چې وکړي دوه رکعاته مونږ وکړي سعی بین الصفا والمروه به وکړي او واپس به چې کوم دی مینا ته راشي بیا به په مینا کې دیری تر د دولسمې پورې د ده خوښې که تر د دیرلسمې د دغه میاشتې د تاریخه پورې ایساریږي ایسار به شي هره ورځ به چې کوم دی د زوال نه پس درې وړه شیطانان ولي او راځي به واپس په خپلې دغه ته ځي خیمه هغه خیمې ته به ځي چې کومه مینا کې ده په دغه طریقه باندې به تر د دولسم مازدیګاره پورې به هره ورځ دې درې وړه شیطانان ولي که تر د دغه پورې شي که تر د دولسمه پورې دې ایسارېږي او که تر د دیرلسمه پورې دې ایسارېږي د دغې میاشتې او د دې نه پس په دې به د ده د حج احکام سرته ورسېدل او دی به واپس چې کوم دی مکې ته راشي او د ده حج ته هغه د چې کوم دی حج هغه سرته ورسېدل عزتمندو دا و مختصر د حج تمتو هغه بیان چې ما تاسو ته وکړو انشاءالله په بل پروګرام کې به چې کوم دی زه تاسو ته په حج قران باندې دغه کوم خبرې کوم مختصر خبرې چې ستاسو ذهن کې کینی دا اوږدې خبرې دي خو زه تاسو ته مختصر کوم چې ستاسو ذهن کې کینی تاسو ته څه پیدا پورته کړئ یا حج لځئ یا عمرې لځئ نو مختصر خبرې زه په دې باندې کوم چې ستاسو ته پیدا ورسېږي او تاسو ته خپله هغه کومه فایده وي تاسو کوم احکام کوي هغې کې تاسو ته دغه ورسېږي او تاسو ته فایده پورته کړئ تر د بل پروګرامه پورې د کیمرامین مصباح الله سره او د کوم پاڼې نه چې دا دغه نشر کیږي یعنی می عبدالجبار صاحب چې د هغه د پاڼې په ذریعه باندې د فیسبوک په ذریعه باندې تاسو زما د یوټیوب په ذریعه باندې تاسو زما دغه اورئ نو موږ درې واړه په دعاګانو کې دلته یاد ساتئ موږ به تاسو دلته یاد ساتو د الله په امان.